ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السؤالات والجوابات فدي مبارك كناستو نشستونو كي دا يوصل نهم نمبر نشستي فدي كي دا الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرا من داغا سوالاتو پختنو جوابات كوچي آغا درونو دا خويندو لتربنا را رسيدلي. فدي نشست كي اولنا سوالي ورور کرده چی او کس پا قرآن بندی لاس رکا گی پا مصحف بندی او بی پا خپل سر رکا گی پا دینیت چی اللہ و لشفا ورکی نو دا طریقه سیده او کنا؟ الجواب دا خبر خو بلکو سیده چی قرآن کریم آغا کتاب دی چی اللہ پا کی شفا چولید. قرآن کی اللہ وی پا سورة یونس کی یا ایوہ الناس قد جاعتکم موعظت من ربکم وشفاء لما فی الصدور. دا قرآن نصیحت تیل اللہ لطرفنا او دیکی شفاء دا آگا صدر پارج بسینو کی کہ اغم معنوی بیماریانی دی کا حسی اللہ پا دیس رکھ ختمی بل ذكى الله وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين فدي ذكي الله سبحانه وتعالى دا خبر الذكر كرد جي القرآن كي شفاش تي. فسورة فصلت كاللاوي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء دا القرآن دا مؤمنان دا بارا هداية وبديكي شفاء دا نو دا خو واضح خبر دا چه پا قرآن کریم که اللہ شفا چه ولید او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پا قرآن ویلو سر دم چه و پا زان بانیم و پا ملگرو باندیم زان بے دم و ملگری بے دم ول دی بارے که دیر دلائل دی چه مقصد زمانگ دا خبر دا ندے چی منگوز دا دلائل بینو چی کمو دلائلو کی دا خبر را گلید واضح دلائل دی خودلت دا فائدہ یاد کی چی پا دم چولو سر پا قرآن ویلو سر آغا چا تا شفا ملاوی چی او دا آغا دا مضبوط عقیدی چی شفا ورکون کی اللہ دا دویم دا مضبوط عقیدی چی پا دیس را اللہ مالا شفا را کئی پا تجربو کی شفا نئی یعنی پا دی نیت سرویل چی بس او بے بے میں آیا ہو او بے گورو بس او بے گورو زیو دیر لاریم کتلی دابو گورو پا دیس را بے شفا نمیلاوی گی چی اسرے قرآن پا زم بندی ہوئی یای پا بل مسلمان بندی ہوئی او داد دا یقینی چی اللہ پا دی سر شفا ورکی او دا کس پچا چی ویلے کی گی دا غم دا یقینی چی اللہ پا دی سر شفا ورکی رب العالمین شفا ورکی او اللہ پا کی برکتا چی قرآن کی لوی خیر و برکت تی خونن سبا دا خلق دا بعضی تجربو دا پر استعمالی او بعضی پا غلط طریقہ لکہ اس قرآن کی شفا دا مانے دا خونہ جی تاویز تی جوڑ کا گاڑی تیوا چھو او قرآن کی برکت تی دا برکت نڈک کتاب دا جی دا خو منگم منو چی برکت نڈک تی چی دا برکت نڈک تی نو بیئی پا بیٹکونو کی والا گا آیت الکرسی میں پا دیوال لگولی یا دا آخرنی سورتونا و یا سور اخلاص و سورت یاسین و پا گاڑوی لکلی آیتونا برکتی دیر پر ہونے لے برکتی کتاب در مانا ہے چی سوک کی تلاوتو کی سوک پی عملو کی سوک کی ہوئی سوک کی یاد کی اللہ دا گا پا جون کے برکت رہا ہوئی دا گا پا ہر سکے اللہ برکت آچے کہ آگا پا
هغه ته دې ضرورت نه راځي چې هغه په دیوالونو ولیکي او په بیټکونو کې ولیکي، د هغه په کور کې الله برکت راولي. چې څوک په دې قرآن عمل کوي الله په کور کې برکت راولي، اگر که په بیټکونو په دیوالونو آیتونه نه وي. او که یو سړی د ټول قرآن راولي په دیوالې ولیکي کنه او تلاوت یې نه کوي، یادی یې نه، عمل پې نه کوي، ځان پې نه پوه کوي، هېڅ فایده ورته نه ملاوي. او نه د قرآن دې دپاره دی چې تعویزونه تی جوړ کړه او غاړې ته یې واچوه. جیوی دې کې شفا الله چولې، هان لب کې شفا چولې، خو هغه څه طریقه ده؟ هغه طریقه به ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زده کې. د هغه نه دانی ثابت چې هغه دی ویلي چې تعویزونه تی جوړ کړه او غاړو ته یې واچوه. نو قرآن کې شفا ده، دې خبره کې خو شک نشته. او بیا دا خبره هم ثابته ده، او بیا دا خبره هم ثابته ده چې کم ځای سړي له تکلیف ورکوي او په کم ځای باندې تکلیف او بیماري په هغه ځای باندې سړی لاس کېږدي او دم پې واچي، دم ثابت دي. لکه حدیث ته امام مسلم عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه راغي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته شکایت کوي، د کله نه چې ما اسلام قبول کړ دی نو زما په دې جسم کې دړی دړ په یوزي باندې دړ لازي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ضع یدک علی الذی تألم من جسدک، په هغه ځای دې لاس کېږده په بدن کې کوم ځای چې دړ کې او کوم ځای کې چې تکلیف دی، او دا ووایه چې بسم الله ثلاثا درې پیری، او بیا وپیری دا ووایه اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد وهو حاضر. هغه چې دا کار وکړو الله هغه دړ او تکلیف ختم کړو. مقصد دې حدیث بیانولو کې دا و چې دا ثابت دي چې سړی په جسم لاس کېږدي او دم اچوي په ځان باندې، دا صحیح خبره. خو مجرد او صرف په مصحف باندې لاس راښکوده او بیا په سر او په بدن راښکوده په دې نیت چې الله شفا راکړي، نو حدیث اصل په شریعت کې نشتی، بلکې دا کار بدعت ته نږدې دی. اصل په شریعت کې نشتی او دا کار بدعت ته نږدې دی. د دې اوس څه معنی شو چې یو سړی په مصحف لاس راکاږي او په بدن یې راښکېږي؟ بیا نه قرآن وي او نه په ځان باندې دم واچو په شریعي طریقې سره، نو دې لاس په ځان باندې د څه راکاږي؟ او دا به کوم ځای کې راغلي چې په قرآن لاس راکاږه، په آیتونو لاس راکاږه، په اذکارو او دعاګانو لاس راکاږه او بیا په ځان راکاږه الله به شفا درکړي؟ دا طریقه په یو ځای کې نه ثابت. انسان له پکار دي چې کله دا غواړي چې الله د دې قرآن د لاسه او د دې د برکته ماله شفا راکړي، نو پکار دی چې په هغه صحیح طریقې سره په ځان دم واچوي، کومه طریقه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه او د سلف صالحینو نه ثابته ده. دا طریقه نه ده ثابته. او دلته یو بله فایده ذهن ته مراله، دا زموږ دا خلک چې قسم خوري نو زر ولا بل قرآن رولي ولاس بكيله. دا لاس يخوده بودي قرآن باني قسم بوخي دام نشتي. كيو سلوي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بوخي، نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بوخي قرآن راجم شوه نا قسم بسي جو خوري. قسم بو قرآن وخرا صحيح شو خور، لاس يخوده دا خو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بزمانه كي راجم شوه نا قرآن نو لاس يخوده خوده دا. صحابه کرام عمر بن خطاب او غنه مکه ابو بکر صدیق رضی الله عنه دوی په دور کې یو څو نسخې وې، دا طریقې به وروسته راوتی ده. یو سړی په قرآن لاس کېږي او قسم خوري، یو سړی اسې قسم وخوري، دواړه یو شان دي، بالکل یو شان دي. ونه چې دې سړی په زړه کې یره ډېره راشي داسې خبره شو، یو سړی چې الله په نوم قسم خوري هسې هم یریږي چې مؤمنې، او چې په دروغ خوري هغه ته که ته سل مصحفه کېږدي هغه پې لاس ږدي او قسم پې له خوري. دا په قرآن باندې لاس ښوده او بیا اودس وکړه، جي وي اودس ورته وکړه او بعض وي دوه رکعته مونځ وکړه. نو دا طریقې چې دي دا نه دي ثابتې. هلته ملکونو کې خو د دې نه غټه کیسه جوړه کی،
چې قران خوري بازوي پسري کې دا بس پسر قراني دي دا به بل طریقه ده پسر به قران کې دی او بیا به خبره کوي چې زما دي قسم به دي قران باندې او بس په کې په کنده به ودرېږي او کنده کې به ودرېږي او پسر به ورته یرې وایي چې بیا قران کې دی دا د کوم ځای خبرې راغلي دي قسم کې یو سړی په مصحف په قران خوري یعنې د الله په دې کلام په ګته او په پڼو خو قسم نشي خوړی ګته او پڼه خو مخلوق دي موږ چې کله قسم که په قرآن خورو نو زموږ مقصد د الله دا خبرې نو که یو سړی په قرآن قسم خوري نو لاسې حدود بې ضرورت څه دی په خوله ووي بس دا کافي ده نو دا یوه فایده د دې خبرې سره رایده شو چې دا رور په قرآن لاس راکاږي او بیا په ځان راکاږي ده شارټ کټ لاره پیدا کړې ده د دم په قرآن لاس راکاږي او بیا په ځان راکاږي دا طریقه نشتی او نه صحیح ده دا ورو سوال کړی دی چې ما یو حدیث یو کتاب کې کتلی و چې په بازارونو کې خوراک کول نه دی په کار نو دا حدیث څنګه دی او بیا دویم دا نن سبا چې په دې هوټلو کې خلک دا ډوډۍ خوري دا طریقه څنګه ده الجواب دا حدیث شتی او بلکې بعضو خلکو کې مشهور هم دی ای کې دا دی الاکل فی السوق دناءه بازارونو کې خوراک کول سپک کار دی دا حدیث کمزوری دی نه ثابت امام طبرانی راوړی دی ابن عساکر هم راوړی دی خو سند انتهایی کمزوری دی ځکه امام ابنالقیم امام عقیلی او نور علماو دا خبره کړې ده چې احاديث النهي عن الاكل في السوق كلها باطله اغه حدیثونه چې بای کی درغلی چې بازارونه کې بخورات نه کې هغه ټول باطل او کمزوري روایت دي اوس راځي د مسلې له چې په دې هوټلو کې او په بازارونه کې د خوراک کول څنګه دي حدیث خو کمزوري شو که حدیث وینو به خبره سو به ختمو صحیح نه به ختمو بیا کو فیصله وشو خو چې حدیث کمزوری شي نو اوس به دې مسئلې جواب څنګه کوو نو جواب یې دا دی ګوره په بازار کې خوراک د دې یو حکم نه دی بلکې دا حکم بیلیږي علاقې علاقې سره تعلق ساتي د عاداتو عاداتو سره تعلق ساتي بلکې د انسان انسان سره هم تعلق ساتي په بعضو علاقو کې په بازارونو کې خوراک کول په هوټلو کې خوراک کول خلک سپک ګڼي نو اوس دې کې موږ دا وایو چې غوره دا دی چې یو سړی ضرورت یې نه وي لکه یو سړی په سفر دی او یو کلي کې ناشنا دی دا خو جدا مسله ده خو چې دغه علاقې او ضرورت ورته نه وي نو دلته نه پکار چې داسې علاقه کې چې هلته په بازارونو کې خوراک کول دا داسې کمزور او سپک کار ګڼلی کېږي نو بیا نه ده پکار حرام ورته نه وایو خو موږ وایو چې نه د پکار یعنی د درون خوی خلاف دی دی علاقه کې د درون خوی خلاف دی موږ علاقه علاقه پورې مسله جدا کی بعض علاقو کې بلکې نن سبا اکثر عامو ځایونو کې چې دا مسله چا ته بده نه ښکاري بیا هېڅ خبره نه ها سړي سړي پورې هم اختلاف وي لکه یو نیم سړی که په بازار کې نه په دې فوټبال ډوډۍ خوري د چا بې څه پروا نه او یو نیم سړی دسي که هغه بازار کې ډوډۍګانې خوري او په هوټلو کې خوري او څوک یې ویني نو دا دسې د هغه په شخصیت پورې خوند نه کوي نو دسې سړی به احتیاط کوي الا دا که دسې ځکي چې ده ته پته ده چې دلته دا خبره زما په شخصیت اثر نه کوي دې ته لسې زه سپک نه ښکارم نو به هېڅ خبره نه ده خو چې اوس یو سړی په یو علاقې کې مثال کې دینی غټ شخصیت دی او عزتمن سړی دی او د علاقې ټوله پیژني او دی په مخه بازارونو کې پروت دی او دغه ډوډۍګانې بازارونو کې خوري دا داسې لکه یعنی حرام خو ورته موږ نه وایو ځکه چې دا خو جرأت دی چې سړی د الله نه مخکې یو شي ته حرام وایي حرام ورته موږ نه وایو خو د درونو خوی خلاف ښکاري د دې سړي دپاره زه ګورم د دې سړي دپاره وایم دا نه یم چې عام د دې سړي دپاره
لکه اوس که اسی دی تو گوره عام سڑه چی پا لار روانی او توپی یه نی او گڑ وڈ پا بد حلکت زی برزی ایچا پی اس پروانی گرزی دیکن خوچی او علم پا لار روانی نو دیو بیا احتیاط دیر که حالانکه دا علم کم سر طور سر گرزی او کپڑی دیسی لگی ساده اون تکی واچی مسا حرام نیدی خونه دده دا شان سر دا کار مناسب نیده او زکا بعض کارونه اگه تولی که خوارم المروعه اگه کارونه چی دا درون خوی خلاپی اگه بنکه زکا حدیث که رازی چی دا اللہ سپک کارونه بدیشی او چطه او درانه کارونه خواخی پا هر مسئله که با دلیلوم نگواده چی دی مسئله که سه دلیل لیه و پا دی که سه دلیل لیه دا حدیث قاعده و قانون ده چی دا اللہ سپک کارونه بدیشی او درانه کارونه خواخی مثال پی تاسوله در کم دا خواریم المروه مسئله تاوسته دا پتشتی گوره محدثین چی کلا حدیث لی یو راوی دا بلنا او دا راویان گور کم راوی که چی دیسی کارونه ناروانی خسپک پی سڑک کاری داگن حدیث هم ناری حدیث تی بیا ناری ویده که بازده سیاده تو چی خنو مثال بله درکم لکه او سڑه پا پرتوگو بنین که راو تیره پر روڑکه ولاله من خواریم المروه دا درون خوی خلاب کارده کنه درون خوی ده نره بلکه لکه سڑه کور که دا ما شمانانو پا مخکم چی گرزی و کمیسی ویستی زن پا داره سلک یعنی خنخ کاری دا بچی دی دا غیلی حالانکه دا کار گرزو تا حرام نیم بار بار زنان تکیو خودی تا خوارم المورو یعنی درون سڑی کار نده خواه دغه شان ما دغه وی چې یو عالم روان دی په لاره کې و بد هله سرتور سره و عوام خو به دې ته نه ګوري چې دا کار جایز دی عوام خو یو ته ګوره دی له ځان تعلیم وي زموږ یو شیخ دی استاد دی الله دغه په ژوند کې برکت واچي سعودی دی هغه سره موږ د درسونه هغه همدغه موضوع کې خبره کوله هغه وی زه خپل کلي ته تللی وم او بیچی دی کلی نراواتم نو دا غطره دا رومیال دا می لری کو دا گاڑی بودی سیج بورد می که خوزی که جگرد سپر دی پا گرد سپر که سوک رومیال پسر ساته لیش وی دا می که خودم دی کلی نیچی راواتم نو بازو تیروالو پا دا غزی که وری دم نو بیا ما تا روست خبر را ورسلو چی واس ال تا خلق کلی که خبری که چی دیل هزان تعلیم وی سریب دا چی رومیالی لری کو او پا سیج بورد که خو بعض کارونه ده بعضو خلکو ده پاره خنهی او که بعضیو کی سپروانی او سا عام سڑه کار سکه سا خبره نده او علم سڑه اگو بیا خیال که اینو ده کشند ده بازارونو ده خوراک ده مسئله ده خپل زن تاو گوره و خپل علاقه تاو گوره زورت چرا شاید جدا مسئله ده زورت که خوبیا ده خبرو تا کتنه کیگی خوچ زورت نهی نو بیا نده پا کار دویم دی سر دا خبره ده که کچر تا زی هم چه بای دی علاقه که خدا کار بد نده و سوکو تا بد نگوره و منگی روانی ززا لارشا خو بیا بم دی تا گوره چه دا شریط خلاب کار ده نگونه شی اگه تا پا اوٹل که روڑه گره و که پا هر جی که خوره خواه دا آگا زیون نبزان لری ساتی چه ال تا منکره چه ال تا فتنی لکه اوش دیسی اوٹل تیو سڑه جی چی ال تا زنانه کار کئی لیکن بعضو ملکونو کی دیسی اوٹلی دی چی ال تا زنانه کار کئی بدوغ فتنی زیره یا دیسی اوٹل دی چی ال تا نارینه و زنانه گڑ وڈ دوڑه خوری یو زنه سی دیسی نبزان لری سات او پا دیسی زی که خسره دیر سپخ کاری بیا پا دیسی زی که بیا سره دیر سپخ کاری او فتنی دی دیس خطه نیشی کوله چی پسترگو با پتی ولگه که نا پسترگو با پتی ولگه پسترگو سوک پتی نیشی لگو ولگه خانو احتیاط سده او ده ایمان حفاظت سده چی ده غزیت مزا ده غزیت تلنی دی پکر ده ایمان حفاظت پکر پا دیس زینو که بنا گرزی چی ال تستا ایمان گرود شی
بعض علماو لکه پخانو علماو بعض منع کړي ده په دې بازارونو کې د خوراک نه، هغوی دې دپاره منع نه ده کړي چې په اصل کې دا کار ناروا دی، بلکې هغوی چې منع کړي دي هم دې دپاره کړي چې دې د لاسه نورې فتنې او فسادونه جوړېږي. والله اعلم. ها دی ورور ناشنا سوال کړی دی، وی داسې ویل جایز دی چې د پلانې د پلانې صحابي په شان دی؟ لکه ته یو کس یاد کې په دې امت کې چې هغه د صحابه کرامو نه لاندې او یره د هغه پلانې صحابي لکه د عمر په شان دی یا د ابوبکر یا د عثمان رضی الله عنه، نو دا کار جایز دی او که نه؟ الجواب په دې کې خو شک نشي چې صحابه کرامو الله یو ناشنا شان او مقام ورکړی، او الله د هغوی په قرآن کې ځای په ځای ښه صفت بیان کړی دی: والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا. الله دغوی نرازی دی او غوی د الله نرازی دی، او الله دغوی لپاره جنت تیار کړی. په بل ځای کې الله وایي: فالذین هاجروا واخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات. ترشن اللوي للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم. يا مخك الله دوي صفات بين كردتش يبتغون فضلا من الله ورضوانا، دويد الله رزا بشي قرزي الله رزا لتي، وينصرون الله ورسوله دو امرست كيد الله ود الله دو پیغمبر، اولئك هم الصادقون دا مؤمنان دي نیکان رشتين خلق دي. دو صحابه کرام شان خود رو چت، بلکه سبحان الله امام احمد بخبر مسند کی روایت رو ورد، امام طیلسی رو ورد، عبدالله بن مسعود وی وإن الله عز وجل نظر في قلوب العباد، الذي دي طول بندگان دي زرون توكتو، فاختار محمدا صلى الله عليه وسلم فبعثه برسالاته. لطول خلق دي زرون دي جلو كتونه دي محمد صلى الله عليه وسلم بشان انسان بكنون وغير ورقو دي نبوت تبارا. بيويتي ثم نظر في قلوب الناس بعده بيا بدوين بير خلق دي زرون تلوكتو، فاختار له أصحابه فجعلهم أنصار دينه. نبي ولد أصحاب الكرام كان كوبا دي خلقو كي دوين غرا نور نو ده هو چت مخلوق تي كوشش دا بكار دي چي يسره زان كي دا صحاب الكرام وبشان دا كوشش بكار دي. لكن دا غاية ما مخيو كنا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم أو سوچاتي بيدوي تابداري كرد زان دوي بشان كرد دا کوشش بکی. عمد عبدالله بن مسعود رضی اللہ عنہ نصیحت تیا گوی وی من کان منکم متأسیا فلیتأس بی اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تاسو کی کسوک دا چا تابیداری کور گوڑی و نقش قدم بانیزی صحابه کرامو با نقش قدم لار شید. مکوشش هر سلی دا پکاری زن دا صحابه کرامو بشان کی. و مسئلہ و زیرور سوال دادی چی دیو سلی تشبیح ورکول دا صحابی سره دا کار څنګه دی؟ د یو سړي تشبیه ورکول د صحابي سره په اخلاقو کې یا په یو عمل کې یا په شکل او صورت کې په دې کې هیڅ حرج نشته. روا یې دا کار، ولې؟ ځکه چې دې ته ویل کېږي تشبیه ببعض الوجوه دون بعض. لکه دا تشبیه په یو کار کې ده، داسې خو نه دي ویلي چې پلانې بالکل مکمل داسې دی لکه څنګه چې ابوبکر صدیق دی، داسې خو څوک نشي ویلی. ابوبکر صدیق رضی الله عنه جنتي دی، د هغه ځان له شان دی مقام، داسې خو څوک نشي ویلی. نه څوک داسې ویلی شي چې پلانې بالکل داسې دی لکه عمر بن خطاب رضی الله عنه، نه. خو که څوک داسې ووایي چې پلانې داسې بادر دی لکه خالد بن ولید، نیدی جایز دی، ځکه چې یو صفت یې ولایت کو. دا خو نه وایو چې پوره د خالد بن ولید په شان دی.
يا يو سړی ير ډیر پوه دی لکه معاذ بن جبل بیا علم هغې ته نه رسي خو لکه علم دی د ده سره علم دی ځکه دا خبر وکړه. یا که څوک داسې ووایي لکه اوس ابو موسی اشعري رضی الله عنه مشهور اواز یې ډېر ښایسته وو، او څوک داسې ووایي یاره ماشاءالله دې ته به وایي چې ابو موسی اشعري په شان اواز دی ده. نو دا تشبیه په بعضو خبرو کې ده، داسې نه ده چې مکمل دا سړی د هغه په شان دی، دا جایز دی. بلکې زه دله په دې باندې ښکلی مثال درکړم، دا خو صحابه کرام دي، راشه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی. انس بن مالک رضی الله عنه په صحیح بخاري کې دا روایت دی وایي لم یکن احد اشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم من الحسن بن علي رضي الله عنه. پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره چې په شکل او صورت کې څوک ډیر لګېدو هغه حسن بن علي رضي الله عنه. نو تشبیه ورکړه کنه، د صحابي تشبیه چا سره ورکړه؟ د پیغمبر سره. نو څومره اوچت انسان د پیغمبر صلى الله عليه وسلم. اخو داسې نه دي ویلي چې حسن بن علي بالکل داسې دی لکه پیغمبر په هر څه کې، نه، صرف په څه کې؟ په شکل او په صورت کې. یا لکه حذیفه بن الیمان رضی الله عنه دا خبره کړې ده په صحیح بخاري کې شته وإن أشبه الناس دلا وسمتا وهديا برسول الله صلى الله عليه وسلم لابن أم عبد. فدي خلقو كي چې د پیغمبر صلى الله عليه وسلم په شان دی په لاره کې په عمل کې په ناسته پاسته کې، نو هغه د ام عبد زوی دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه. دي څوک ګورو په ناسته پاسته کې او په کړو وړو کې په عمل کې تشبیه ورکړه د عبد الله بن مسعود د چا سره؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره. یا لکه امام ترمذی روایت راوړی د عائشه رضی الله عنها وی ما رأيت أحدا أشبه سمتا ودلا وهديا برسول الله صلى الله عليه وسلم في قيامها وقعودها من فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما ويد پیغمبر صلى الله عليه وسلم بشان داغه بشان ناس تباست داغه بشان خوي ودي كما سوق داغه بشان ندري دلي لك سنتي فاطمة رضي الله عنها ود پیغمبر صلى الله عليه وسلم لور. نو چی د صحابي تشبیه ورکړه د پیغمبر سره او دا جایز دین بیا د امتی تشبیه د صحابي سره په یو کار کې په یو عمل کې په یو خبره کې، نو دا هم سری جایز دی والله اعلم. دی ورو سوال کړی دی چې حدیث کې راځي د جمعې په ورځ چې کومه دعا قبلیږي او د هغې هغه وخت راغلی دی، نو هغه حدیث کې دا دی چې یو ساعت دی، هغه حدیث کې الساعه ټکی راغلی. نو آیا دې حدیثونو کې او یا په آیتونو کې چې دا الساعه راشي د دې نه مراد دغه ګنټې د شپېته منټه؟ او دا یو علمي سوال دی. زه ګورې په دې سوالونو کې چاڼ کومه سوالونه ما ته دومره راځي دومره چې تاسو د هغې سوچ هم نشئ کولی، دومره سوالونه ما ته راځي. خو بیا په هغې کې زه هغه کس سوال چې هغه مخکې سوال کړی هغه مخکې کېږي او چې سوال یې سوال یې بس سوالونه داسې چې یا خو یې بار بار جوابات شي یا هغه سوال څه سوال نه او یا بس سوالونه راولېږي د سیاست و باره که تپوس که دا پلانه ملک دیسه و دا بادشاہ و دا وزیر اعظم لکه سیاستو که زمانگ سکار ده و دا سیاست زمانگ سر سکار ده کمانگ بگی گوتی او نو سه فایده بگو کو. نو باز خلق دا تپوس شروع که او باز به فایده تپوسونه شروع که او باز اسی یه سوال نمالومی که چی اسی تعصب و دا زد دلاسه که و دیونی انسان سوال دلالت که دا اگه پا دیماغو بانتی دا خبر مامخ کی مسئول پیلی ذکر کرده. من گو رسده دا سوال نمالومه و چی بی توفیق اللہ جی دا سده پا سم رو بو کرده و چا چیم دا سوال کرده کم رور دا دا برخی دا لوی علم خواهنده و دا لوی دیماغو خواهنده
چې دې ته سوال تلی بلکې سوچ تلی بلکې ډیر مسلمانان خو دې ته سوچ هم نه دي چې جمعې په ورځ یو وخت به کې دعاګانې قبلېږي. خو دې وایي چې په حدیث کې ساعه ټکې نه ساعه دې شپېته منټو ته ویلی کېږي ځکه چې په عربۍ کې نن سبا ساعه څه ته وایي شپېتو منټو ته وایي یوې ګنټې ته. جواب د دې مسلې دا دی چې په قرآن کې هم دا ساعه ټکې راغلی دی او په حدیثونو کې هم شته او د صحابه کرامو په اقوالو کې هم دی بلکې د دین مشران چې دي د هغوی په خبرو کې هم راغلی. خو په دې کې قطعا مراد دا ګنټه نه ده کومه چې نن سبا ده او نه ته مراد شپېته منټه چې ځکه چې دا شپېته منټه یو ګنټه ده د هغوی په زمانه کې نه وه دا کیسه چې یو ګنټه شپېته منټه دا د سلف په دور کې نه وه دا خبره بلکې دا ګړۍ چې موږ په لاسه وو دا په هغه ټایم کې نه وه داسې بلکې دا ورځ شلیرش ګنټې نه وه. هغوی به ورځ او شپه په څه پېژندو؟ نور راوښتو نور ډوب شو سپومۍ راوښته سپومۍ لاړه دا د پلانې ورځې شپې سپومۍ ده دا د پلانې شپې او په دې به هغوی ترتیب روان کړو. د هغوی سره داسې نه وه چې ورځ شلیرش ګنټې ده داسې تقسیم د هغوی په زمانه کې نه و. ښه نو هغوی دا ساعه څه ته وایي؟ قرآن کی که ساعت لفظ را گلے یا پا حدیث کی یا دا صحابہ کرام پا وینا کی یا دا سلف صالحینو دا دی معنی الجزء من النهار یا الجزء من اللیل دا ورزی سیسا یا دا شپی سیسا اگدم کی دیشی او لندم کی دیشی. خم مقدار یعنی مضبوط نده معلوم چې دا شپه سیسه خدا او څومره 15 منټه وي نو بیا هغه منټونه لرالي موږ وایو د منټونو دا قصه په هغه وخت کې و دا نو په هغه لکه ګوره سورة الروم کې یو آیت دی ویوم تقوم الساعة او کله چې قیامت قائم شي یقسم المجرمون ما لبثوا غیر ساعة. کله چې قیامت قائم شي نو مجرمان به قسم خوري چې موږ نه دی تیر کړی په دنیا کې مگر یو ساعت ژوند. یعنی هغوی قسم خوري په دې باندې چې موږ وخت نه دی تیر کړی مگر یو ګنټه شپېته منټه څه معنا لري؟ یعنی څه وخت لږ وخت هم تیر کړی موږ لږ وخت تیر کړی بلکې د قیامت ته ساعه ویلی کېږي. دغې ساعې نه دا ساعه مراد ده شپېته منټې چې او 50,000 کاله ورځ ده او هغې ته هم ساعه ویلی کېږي. ها دا ساعت څه وخت ته وایي؟ دا وخت کله لږ وي کله ډېر وي. لکه ګوره حدیث کې دا راځي امام بخاري امام مسلم دا حدیث راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د جمعې د ورځې تذکره کوله وایي په دې کې یو ساعت دی فيه ساعه په دې کې یو ساعت دی چې کله یو مسلمان ولاړي په دې وخت کې او د الله نه څه غواړي الله یې ورته ورکوي. حدیث کو سردار جی و اشار بیدیه یقللوها او پیغمبر اس حدیث اشارو کرو دیسی لگ وقت دی او خیو خود سو منٹ دی نا و یقللوها لگ وقت دی وچی سڑے وچی دا یو گنٹ دا دا جمعی پا ورز کی یو گنٹ دا چی پا دی ٹیم که اللہ دعا گانے قبلی او ما زیگر منزن بعد یا مخام تا نیزدی گنٹی حساب اکڑے دو ناستے دا دے نرے پوشوی بودی ساعت ٹکی باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لگ وقت نو ساعت سمطلب شو ساعت وطولی ہوئی یعنی دا وقت سی صدا لگا ہی صدا لگا کل دا ساعت دیر وقت ہم ویلے کی گئی لیکن حدیث کی دا رازی پس ایک مسلم کی حدیث تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اِنَّ فِي اللَّيْلِ لَسَاعَ دا شفیم یو ساعت تے چی کلے مسلمان دا گھٹیم کی دا اللہ نا دعا گانی غواڑی که دنیا غواڑی که آخرت اللہ ولو ورکے علماء ویوی دلتا دا ساعت وقت دیر دے او التا لگو دلیل پی سرے چالتا لگو دلتا دیر دے التا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ اکڑا پلاس بانی دلتا اشارہ ونکڑ وگور ساعتا که دلتم دے ساع آلتم دے خود آگئی زمانہ لگا دا دلی زمانہ دیر دا زیرے مسئلی تفصیل کون سا سو دا پوکو دا پارے کون گری چلا ملگری بی خب پوش نو حاصل ده خبری داشو چی کل اگدی دیشی
او کله لنډې دیش بلکې په بعضو حدیثونو کې دیسې راځي لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک کې راځي فسکت ساعه غلی شو یو ساعت دپاره یعنې شپېته منټو دپاره دا خو نه شي کېدی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کس ته پوښتنه کوو پیغمبر شپېته منټه غلی دی څه نه وایي فسکت ساعه معنی ده چې څه زمانه څه وخت څه هغه وخت بېضبط نه دی معلوم خو څه وخت غلی شو یا یو روایت کې راځي فلبث ساعه څه وخت یې تېر کړو په معنی خو دا نه شو چې ګنټه تېره کړې ده نو حاصل د خبرې دا شو چې ساعت قرآن کې حدیث کې صحابه کرامو په وینا کې د سلفو صالحینو په وینا کې څه ته وایي د ورځې صحیح سې ته یا د شپې صحیح سې ته ښه اوس حدیث کې دا راځي په دې به ته خبره ښه واضح کړو امام ابو داود امام نسائی حدیث راوړی او دا ورور هم د جمعې د ورځې یو باره کې تپوس کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یوم الجمعه ثنتا عشر ساعه د جمعې ورځ څو ګنټې ده دولس ګنټې ده په دې کې فلتمسوها آخر ساعة بعد العصر د مازیګر د مانځه نه بعد د آخري ساعت چې دی په دې کې بیا هغه وخت هغه دعا چې پکې قبلېږي نو ورځ تقسیم شو څو ساعتو ته دولسو ته یعنی دولس ګنټې ده دا دومره اوږد تفصیل چې ما وکړو داسې وشو نه په هغه ټیم کې ګنټه نه وه نو څنګه ګنټه یادی منټونه د حساب نه و نو څنګه دا یادی ښه نو اوس بله خبره ته وکړو اوس زموږ دا وخت چې دی موږ خو ګنټې حسابو که نه لازم به د جمعې ورځ دولس ګنټې کله ورځ لنډېږي کله اوږدېږي نو معنی دې حدیث څه شوه دولس ساعته دي یعنی دولس حصو کې تقسیم کا ښه اوس دا حصه څلوېښت منټم کېدی شي په نن سبا حساب کې او دا حصه ګنټم کېدی شي کېدی شي که نه شي کېدی نو دې حدیث کې دا مطلب نه چې مازدیګر د مانځه نه بعد ته یو ګنټه کېنه او په دې کې هغه وخت دی نه دا وروسته په دولسو ګنټو کې تقسیم کا عفوا په دولسو حصو کې تقسیم کا بل دلیل به ته خبره به ښه واضح شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی څوک چې په اولنۍ ساعت کې د جمعې منزل لاړ دله به الله څومره ثواب ورکړي لکه دې چې اوښ قرباني کړو په دویم ساعت کې چې لاړ لکه دې چې غوا قرباني کړه په درېیم ساعت کې چې لاړ لکه دې چې ګډ قرباني کړو په څلورم وخت کې چې لاړ لکه چرګې چې قرباني کړه پنځم کې لکه د چرګې هګۍ اوس سړی وایي چې ښه لکه د جمعې د اذان نه مخکې پنځه ګنټې حساب کا په اولنۍ ګنټې کې چې څوک لاړ هغه ته دا دویم کې دا درېیم کې نه دا غلطه خبره ښه نو اوس دا ساعت چې په دې حدیث کې راغلی دی دې څه معنی ده معنی دا ده چې ته د نور د راختو نه بعد د زواله پورې د جمعې د منځله ټیم پورې دا وخت په پنځو حصو کې تقسیم کا نو د ساعت نه مراد یو حصه شوه د ورځې یو حصه شوه دغه ګنټې ته نه دي مراد کومې چې نن سبا چلې اوس پوه شوې په دې کې نه والله اعلم دا یو ورور سوال کړی دی وایي زما پنځه پنځوس کاله عمر دی او بل واده ته مې زړه کېږي او ږیره مې سپینه ده نو که چېرته زه دا ږیره سره کړم یا یې زیړه کړم خو د تور رنګ نه علاوه چې هر رنګ ولې ورکړم په دې کې به دا دوکۍ د دغه کور والا سره د کوم کور نه چې زه جنۍ غواړم یا دې جنۍ سره پکې دوکه شتي او که نه الجواب اول خو دا خبره یاده کې چې دا مستحب طریقه ده سپین ډکې بدلول او نه بدلول هم روا دي او د صحابه کرامو نه دواړه ثابت دي بلکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې هم دوه قسمه روایت راغلي دي نو بعضو صحابه کرامو به دا ګیرې شریکولې یا به یې زړولې بعضو سپینې پرې ښودي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې په صحیح بخاري کې دی ان الیهود والنصارى لا یسبغون یهود او نصارا ویښتو له رنګ نه ورکوي فخالفوهم تاسو یې مخالفت کوئ رنګ ورکوئ
دغه شان صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې د فتح مکی په ورځ ابو قحافه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا له راغی، د ابو بکر صدیق پلار راوستی شو او د سر ویخته او د ګیرې ویخته تک سپینو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غیروا هذا بشی، د سپینواله بدلوي واجتنبوا السواد او د تور رنګ نه ځان لرې ساتئ. نو دا خو یوه مسله ثابته شوه. دویمه دا مسله چې دوکه ورکول جنۍ له یا د جنۍ دوکه الکله دا ټولې حرامې دي. او په دې دوکو کې یو دوکه دا ده چې سړی ویښتو له تور رنګ ورکي یا ښځه تور رنګ ورکي، په دې کې څه دوکه ده؟ ځوان بخکاري. نو کیدی چې هغوی د خپل لور په دې ورکي چې دی ځوان دی او هغه بوډای دی، یا د هلک جنۍ په دې غواړي وي چې پیغله ده او هغه بوډۍ دي، دوکه وشوه که نه؟ نو حدیث کې دا دی په صحیح مسلم کې حدیث دی، من غش فلیس منی، چا چې دوکه ورکړه دی زموږ نه دی او زما نه دی. اوس راځو دې مسئلې له، نو د لیرور دا کار جایز شو که نه جایز شو؟ که سور زیړ ورکي هغه سور او زیړ ورکوي نو بیا جایز دی که نه جایز؟ جایز دی. هغه جدا مسئله ده. دلته سوال چې کوم ده کړی دی هغه مسئله صرف د رنګ ده، او چې د 54-55 کال په عمر کې واده کوي خو جسمانی طاقت به وي انشاءالله. مسئله صرف د رنګ ده، که دې ویښتو له زیړ رنګ یا سور رنګ ورکوي جایز دي که نه دي؟ جایز دي. علما دا خبره کوي، په دې باندې علماو لیکل کړي دي، پخوانو علماو، چې تور رنګ ورکول دا ناروا دي. ها بعض علما ګوري تور رنګ ته جایز وي، بعض علما او بعض محققین علما چې په دې باندې الحمدلله دلایل مشتي، دا وایي چې تور رنګ ورکول دا ناروا دي، او په دې خبره زموږ زړه مطمئن دي. په دې مسئله کې خو د هغوی اختلاف شتي. ګورئ په عامو حالاتو کې ویښته تورول بعض علما وایي روا دي، بعض وایي نه دي روا. دا خو یو اختلافي مسئله ده، خو په دې ځای کې اختلاف نشتی چې دوکه پرې ورکوي بیا حرام دي. لکه اوس کوم علما چې بالفرض دا وایي ویښته تورول څه دي؟ جایز دي. هغوم وایي که چېرته واده کې که الک دی یا جنۍ ده، نو دې ځای کې ویښته تورول د دې دپاره چې دا مخامخ انسان پرې دوکه کوي دا بیا ناروا دي. نو اوس یو سړی ویښته تور کړي چې زه پرې ځوان ښکارم، یا جنۍ له ویښته تور کړي چې دا پرې ځوان ښکاري او پیغله ښکاري، یا یو سړی خپل غلام خرڅوي لکه پخوا به غلام مري وینځه به یې خرڅوله، نو خلکو به هغه غلام اغوستو هغه مري چې هغه به څه ځوان به و چې خدمت کوي، نو چې دی ولې ویښته تور کړي او مارکیټ ته راوړي نه خو به سړی به دوکه شو. دا به واغست هغوی ځوان دی او به بوډا یا به کمزوره. لکه نن سبا چې خصوصا زموږ په دې ملکونو کې اکثر د سبزیانو لم د تیلو شوړې ورکوي، نو ته چې بازار ته ورشي او دا تور به تنګړ وي نه سم پړکي، آ چې کور ته راوړي وینځي به یې کېږي شو نه ختمې زاړې یې ښودي، خو په دې شوړو موړو باندې ټیسه تازه ساتلي نو هغه بیا صرف دغه وختي تور شی مزیدار ښکاري، خو چې کله وخې راشي بیا د کار نه وي. نو دا دوکه ده بیا ناروا دي چې سړی تور ویښته دې دپاره توری یا ویښته دې دپاره توری چې دوکه پرې ورکي. ښه که اوس دا سوال تانه څوک وکړي چې ولې دا سور رنګ چې ورکو یا دا زیړ یا دا خړ په دې کې دوکه نه وه؟ د هغې پته لګي او دا پته یې لګي ځکه چې هلته د تور ویښتو رنګ خو نشي بدلولی، نو چې دا رنګ یې بدل کړی دی نو دی خپل رنګ نه دی. خبره واضح خو چې تور رنګ ورکي نو په هغې کې هم ګورې کله نا کله پته لګي. او سبحان الله د قدرتي ویښتو الله چې کوم قدرتي تور پیدا کړي د هغې ځان له توروالی، او دا چې بازارونو کې کوم رنګونه خرڅېږي دې ځان له توروالی.
او دې مخ ته چې وګوري یعنی په سړي ښه نه لګي، ته نه دیسې نه وي دا چې تور مور کې دا په سړي ښه نه لګي. هغه رنګ ډېر زورور وي او څه بل شان ښکاري. او الله چې کوم تور رنګ پیدا کړی د ویښتونو هغه ځان لرنګ بیا که یو سړی د ویښته سره کې زیړي کې خړي کې یا داسې تور رنګ ول ورکړي چې داسې خړ رنګ ول ورکړي چې هغه ډوب خړي د لرې نه تور ښکاري نږدې نه خړ دا مزه کوي. خو د تک تور رنګ سړی به ډېر بد ښکاري. د تور نه ځان ساتل پکار دي. او د هغې نه علاوه چې ویښته سپینې نو هر قسمه رنګ ورکولی شي. اوس ضرور د 50 50 50 کالو د ماشاءالله د واده مسله بل واده ته مزړه کیږي او چیړي. د ځوانانو نه پکار دي چې د ودونو خپلو ودونو غم وکړي. او دا ټولو ته نصیحت ته نن سبا ګوری انتهایي د فتنو دور دی. یو ځوان سړی چې بغیر واده نه ناشي اوس عمر بن خطاب به دا وي. ګوره عمر بن خطاب وایي زه په خپل ایمان یریږم چې څوک مې په یو کمره کې د یو وینځي تک کې تورې بدرنګ وینځي سره بند کړي وایي زه په خپل ایمان یریږم. دا د هغه ډېر ایمان دی. نور دا ګومان څوک په کولی نه شي. او د ایمان یو غر یو جنتي انسان خو دی ایمان دی. او د هغې نه بعد بیا په 14مه صدۍ کې به یو سړی ګرځي را ګرځي او د ځان نه سم یو ایماندار به جوړ کړی وي چې وایي زما نه نه ویله. او که دې ورته ووایي چې یاره فتنې لکه دې غوسم شي ښه وایي په ما دې لکه بد ګمان وکړو زه تا ته خراب سړی ښکارم. نو ته څوک یې ولې څوک یې چې ته دا دعوه کوې چې نه زه نه زه نه خرابېږم ته څوک یې چې دا خبرې کوي. دا قسمه خبرې به نه کوي چې بھئی موږ فتنو ته ټینګیږو. موږ فتنې چې کله راشي کنه سړی د ځان سره بیې بوزي او نورې فتنې پرېږده. زه اکثر بیانونو کې دا خبره کوم زه یم دا فیسبوک چې کله سړی اړی راړی او په دې کې د زنانه تصویر راشي یا ویډیو دې تصویر له داسې دیکه ورکول دا مې یو لوی ایمان غواړي. نورې خبرې خو پرېږده. صرف دې تصویر له داسې دیکه ورکول داسې داسې دم یو لوی ایمان واړي. پاتې را ده چې یو سړي ته جنۍ مخامخ راشي او یا ورته د ګناه لار کولو شي او اسانه شي او ورته بې طاقت ورسي دی د داسې وخت نه د بچ کېدو سوال به کوې. یې څه معنی ده اللهم انا اعوذ بک من الفتن معنی دکه ده چې الله د فتنو نه مې لرې ساته. فتنو کې ایمان څه پته لګي. دا یو روز سوال کړی دی او دې سوال ته به په توجه غوږ کېږدي نو په جواب به یې پوه شي. سوال دا دی چې آیا په ما باندې زما د ښځې د نیا خور حرامه ده او که نه، او دغې شان زما د ښځې د نیکه خور په ما حرامه ده او که نه. په سوال پوه شو څوک پوه بیا به څوک ووایي سوال دا دی چې آیا په ما باندې زما د نیا زما د ښځې د نیا خور حرامه ده او که نه، او دغه شان د ښځې د نیکه خور دا په ما حرامه ده او که نه. الجواب د خزی نیا اول خو به دا مسله حل کړو. ګوره زه چې اکثر زما دا طریقه ده الحمدلله زه چې جواب ورکوم نو مسله په مراحلو کې حل کوم شټپ په شټپ ځکه چې په دې به ته ښه پوه شي. اول یو مسله بیا بلې راځو. اول په دې مسله ځان پوه کړه چې نیا د خزی که دا د پلار د طرف نه نیا ده او که د مور د طرف نه نیا ده دا د دې ښځې په دې خاوند باندې د همیشه د پاره حرامه ده. دا نیا د دې نوسۍ په دې خاوند باندې همیشه د پاره
حرام هذا. قولي ها؟ وأمهات نسائكم، سورة النساء قال لو يستاسو دخزو ميان دي بتاسو حرامي دي فاخياني نبيا دا ميان دي بتا چكمي حرامي دي وإن علونا سمرة چي برزي دا طول حرامي دي سمرة چي برزي دا طول حرامي دي خدانيا كدا دا مور دا طرفنا دا أو كدا دا لا طرفنا دا گوره طول نياغاني بكي دا نرازي ناول خوبا دي مسألة زم پوكي پوشوي بگنا چي نيا دا خزي دا خسشوا دا حرام دا ولي زكي چي مور دا گي فدا حرام دا هميشه دا پار حرام دا على التأبيد خا بياد دي نيا خور چي دا مور دا طرف ني نو دا دي خزي تروری صاحبی گی خالہ چھو بس کرکو تا خالہ ہوئی ترور یا بس کرکو تا ماسی ہوئی ولی تروری صاحبی گی زکر چی دا دید نیا دم دا دی مور دا کنا او دا دا گا مور خور دا تروری نشو ترور شو کما ترور وزاحت تا ترور تکیو گو خالہ چھو تا ہوئی خواہ کچرت دا نیا ایا دا خزا دا دی خزی دا نیک خوری نو دا بسی سابی دا خزی دا نیا خور دا خو خاله شوا دا خزی دا نیک خور ترور شو گا دا نیکه دی پلار نشو پلاری دیکن او دا داگه خور دا نو تروری شو کنه نو از بلا مسئله باور دا دو شوی دریم دا شو حدیث کی دار ازی وسی بخاری سی مسلم که حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا يجمع بین المرأة و عمتها ولا بین المرأة و خالتها پا یو نکا کی یو سڑے پا یو وقت کی یو خزو داگه ترور نیشی جمع کولے یو خزو داگه خالہ نیشی جمع کولے اس پوشوی پتی جواب کرنا دوم رو اگده قسم رتا اکڑا سیب دا پوکولو لپار یعنی ما از لندو میلے چی کی گئو نکی گی دلتا مختصر جواب داری چی نکی گی خبر ختم شو خو تاس خو پو نشوی چی نکی گی ولی نکی گی دا خو دا خزی دا نکا خور دا دا سن نکی گی سرے بدا سوال زن سرے از لکی ویسی نوازی شو چی دا خزی دا نکا چی دے دا دا دی دی سیده لکه پلار او دا خوری چی ده نو دا دی ترور شوا بل طرف تا دا نیا دا دی مور دا دا خور دا دی ماسی ترور شوا نو چی دوان طرف تا ترور یعنی شوی او دا خاونوی چی زر دی سر واده کوما دا دی نیا دا دی خور سر یا دی نکه دی خور سر نو کولی شی ولی نیشی کولی زکر جال تا خز و ترور بجمع کی خدا پی همیشه حرام دا نا دا اس ہمیشہ نا دا حرام نیا گورا ہمیشہ حرام دا خود دا ہمیشہ نا دا حرام دا کم وقت پوری حرام دا چی سو پوری دا خز دا سر یا مرشی او اللہ تی وزگار کی او یا دولتا دا سر خزی خپشی وزگار مطلب یعنی از باری ہم نا وزگار کی او یا دا خزی نا طلاق ور کی او دا تیر شی عفوان دا دیکھ خود طلاق عدت والا انتظار کی جی سلور خزی چی سلور خزی بیا با سڑیم عدت تیری دا مسئلہ امک کی تیر رکڑے ہو زکر چی علت چی عدت تی خزی نہیں تیر رکڑے دا دا عقد نند ہوتی دا پا نوم دا نو که سلور خزی نو بیا خو با انتظار کی چی دا گئی یوی دوی مدرے میں نو جی سنگ طلاق ہو رکی نو بیا دا ترور سر دا دی خزی دا ترور سر بیا نکا کولیش کنی چی بیا کولیشی واللہ اعلم چیو سڑے ہاں دلتا دا مسئلہ یاد کی چیو سڑے خزی لطلاق پور کی او دا دی خزی عدت ختم شی دا بکی شرط تی زکر چی علت دا دوان جمع کول ندی روا او چی سو پوری دا خزا
د دې خاون په نومي نو دې دغه د هغې د ترور نشي واده کولی. هر چې ما د دې څلورم واده ده ووي نو دا به الی چې کله د بل پردی ښځه کوي نو بیا به دیم انتظار کوي. پوه شوې په دې مسله کې؟ یو سړی د ښځې لولنی طلاق ورکو، عدت درې حیزې دی، دا درې حیزه اوس دی د دې ترور د دې ښځې ترور راوستلی شي؟ نشي راوستلی، ځکه چې ښځه لا د ده په نکاح کې ده. خو که دا درې حیزه تیر شو بیا راوستلی شي که نشي؟ بیا راوستلی شي، ځکه چې اوس دا د ده نه څه شوه؟ جدا شوه. والله اعلم. ها، دام یو ورور سوال کړی دی او لږ دې ته په دې جوروالي کې او ډوبوالي کې نږدې دی، دا بعض سوالونه د دې نسبونو ده او د رشتو ده، په دې سړی زر نه رسي. وایي چې زما خور ده د پلار د طرف نه، یعنی مېرنۍ خور ده، په پلار کې ورسره شریکه ده، او د دې خور خاوند کوم چیرې ده اوښی دی، هغه بل واده هم کړی دی، د هغه دوه ودونه دي، د دې دویمې ښځې لور ده، د دې دویمې ښځې لور ده، او دغه لور لی زما د خور پی ورکړي دی، نو دغه جنۍ اوس زما دپاره جایز ده که نه؟ تاسو به سوال پوه شو چا ته معلوم دی؟ نه څه نه چې نه یې ملګری. ها ته ووایه، ته صبر. چې د ښځې په موضوع کې پرېوتې ده اول نه نه سوال دی لږ معمولي لږ کم کو. هغه دویمې ښځې نه چې لور ده هغې له دې بلې ښځې د ده دا خور چې ده هغې ولې پی ورکړي دي، اوس دا په ده حرامه ده او که نه؟ الجواب، موږ دې ورور ته دا وایو که دغه جنۍ دغه ماشومه که ستا خور ولې پی ورکړي پنځه پیرې دوه کاله عمر کې دن نه، دا هم شرط ته چې دوه کاله ماشوم به دوه کالو کې دن نه وي، نو بیا ده د دې خور لور شوه. لوری شوه که نه؟ او چې لوری شوه نو د ده څه شوه؟ د ده فرضه شوه. حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یحرم من الرضاع ما یحرم من النسب. صحیح بخاری کې روایت دی، رضاعي مسئله چې راشي دې سره هم هغه څه حرامېږي چې په نسب سره حرامېږي. موږ به داسې ووایو نسب ته مسله راوړه، یو سړی دی او د هغه خور واده شوه او د هغه خورې لور شوه، دا اوس نسب دی، د دې جنۍ سره واده کېږي ولې نه کېږي؟ فرضې دی، دی ماما دی. دغه شان د رضاعت مسله ده، که پنځه پیرې پی ولې ورکړي دی خورې او دو کالو کې دنې ولې ورکړي، نو هغه د دې لور شوه، چې د دې لور شوه نو د ده څه شوه؟ د ده فرضې شوه. والله اعلم. د یو ورور سوال کړی دی چې یو سړی ښځې له طلاق ورکړي او بیا هغه عدت تېروي، درې حیزه عدت دی، او چې حیز یې نه راځي نو بیا څومره عدت دی؟ درې میاشتې. د دې عدت په دې دوران کې دا سړی د دې ښځې سره کوروالی کولی شي او که نه؟ الجواب، چې یو سړی خپلې ښځې له اولنۍ طلاق ورکړي او یا دریم ورکی، دا د دې دوو طلاقو مسله جدا ده، دریم جدا ده. یو سړی چې اولنۍ طلاق ورکړي ښځې له او یا دویم ورکی او دا بیا عدت تېروي، نو عدت شرعي عدت دا دی چې دا به د دې خاوند په دې کور کې عدت تېروي. قرآن کې هم دا مسله ده. ولې؟ کیدی شي لکه څنګه چې الله سورة الطلاق کې وایي چې کیدی شي الله یو لار پیدا کړي یا بیا دوی یو بل ته واپس شي، او دا ښځه به ښځه سینګاري را سینګاري دی خاوند مخې ته به وړي را وړي، نو زموږ هغه څه کوي؟ هغه دې ته یې نه پرېږدي که یو سړی کور کې ښځې ته ده وایي ته طلاق یې، اگر وروڼو ته ټېلیفون وکړي وروڼو یې ګاډی راوستی او پیټې میټې هر څه ګاډي ته ور واچوي،
خانو دا غو سخه ډیر شو وی چې ربوت بوت لو وی ولای کا واپس کا پرید دا دلته دا به خاون په دې کور کې او د دې په دې خاون حق ته په دې ورځو کې خرچه او به ماګه کوي هر څو بیا کوي او دا دې اوړي روړي د خاون مخې ته دا ګوره دا کده نکان لا وتی نه دا ګوره په مجرد د طلاق ورکول سره کې سنه ختمي عدت په تیری د دې په دې دوران کې اوس دا ښځه په دې کور کې دې سړي سره ده دا سړی وزه ورسره کوروالی کولی شم او که نه بعض علما دا وایي که کوروالی ورسره وکړو نو دا داسې شو لکه دی چې واپس کړه او عدت یې ختم شو او بعض محققین علما وایي او همدا خبره ډیره قوي ده چې نه که دا سړی د دې ښځې سره کوروالی کول غواړي نو د دې کوروالي نه مخکې به یې راواپس کوي څنګه به یې راواپس کوي دې به تلفظ کوي دا ټکی به وایي چې ما دا خپله ښځه راواپس کړه او په هغې باندې به دوه ګواهان هم جوړوي د هغې نه باید ورسره کوروالی کوي او همدا خبره دا طریقه واضح هم ده او ډېره فایده من هم ده ځکه چې دې به دوه ګواهان به بیم جوړي دا خبره ګپ خو نه دی چې ته ښځه طلاقوه بیا ورسره کوروالی کوه بیا طلاقوه بیا کوروالی کوه نه طلاقه دې کړه بیا کوروالي ته زړه وشو موږ ورته وایو بله ښځه واپس کړه څنګه یې واپس کړم دوه ګواهان په جوړ کړه او د کشان ووایه چې پلانۍ ته ما واپس کړي یا پلانۍ ما واپس کړې ده او د کسان پرې ګواهان شي بیا ورسره کوروالی کولی شي که درېیم طلاقې ورکړی بیا ختم شو بیا به ورسره دې کور کې هم نه اوسېږي کور کې ورسره ولې اوسېږي خو هغه حکمت نشته عدت هغه او واپس کولی هم نشي تر دې چې دې په خپله مرضۍ بل خاون نه یې کړی او هغه بیا په خپله مرضۍ نه یې پرېښودي تر هغه کړي نه هغه وخته پورې دی نکاح د دې سره نشي کولی والله اعلم دا یو ورور ډېر خوندور سوال کړی دی وایي بعض خلک وایي وایي د پلاني دی الله د هغه د قبر خاورې دې هم وایي الله وبخي وایي که نه الله دې پلاني د خاورو سره وبخي دا دعا وایي جایزه ده که نه ګوره دې بعض ورونو زه چې هم د یو نوي سړي د سوال نه پته لګي چې دې ده ښه پوهه خاوند دی سوال سوال پته لګي خوندور سوال سړی جواب ورکړي مزه کوي نو جواب دا خبره مشروع ده او پکار ده چې یو مسلمان کله تذکیره وشي او مړي نو چې ته ده ووایي چې الله دې وبخي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا ثابت ته په صحیح مسلم کې دا به داسې دعا کوله اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه په صحیح بخاري کې روایت دی چې عثمان بن مطعون رضی الله عنه کله مړ شو نو ام العلاء الانصاري رضی الله عنها هغه ټیم کې وي ورحمت الله عليك ابا السائب پته دې ویله الله رحمتونه راوري او دا خو معلومه خبره ده په دې دلایلو ته ضرورت هم نشي چې یو سړی مړي د هغه دپاره به داسې دعاګانې غواړي اوس د دې ورور دې سوال له راځو الله دې پلانې د خاورو سره وبخي او د پلانې د قبر خاوره دې هم الله وبخي کله چې د انسان مړ شي او خاورو کې کېدي نو څه شي خاوره شي ځکه زه یمه دا جوابونه ورکول او د فتوی ورکول د هر چا کار نه دی اوس دا سوال چې ته د کورني مفتي نه وکړې یا د هغه مولوي صاحب نه چې هغه په فتوو کې تجربه نه وي یا ورسره علم ډېر نه وي داسې ویل جایز دي که نه چې خاورو باندې د الله رحم وکړو د خاورې الله نه دي روا رواج اولی رواج او اولی نیزی رواج وزاحت بکی تا سڑی چی مر شو خاوری شو وزا بلوی اللہ دا خاورو سرو بکی خاورو تیم دواو کرد چی اللہ دا خاوری مو بکی نو منگو ایو کچر تا دا اراده او قصد دای چی آغا بدن چی دا دا خاورو سر خاوری شویده اللہ دا آغا خاوری مو بکی سم خیال لی صحیح ده که غلط ده صحیح ده او کچر ته مرادی
دغه خوري د کوم کی چې خخ شوی دی به سیده خور ته سره دعا کی چې الله دې خوري وبخي ولې هغوی بخاني ته ضرورت خو نه لري بیا هم زه دا ویم مونږ د قصد خبره وکړه که یو سړی وایي زما قصد دا و زما اراده دا وایي چې زه ویم دا سړی چې کوم خوري شوی دی څومره په خورو کې دی الله دې ورسره هغه خور هم وبخي نو صحیح ده جایز دی هیڅ خبره نه ده خو بیا هم دا داسې ټکی دی چې اشتباه پکې راځي نو د دې نه ښکلي دا ده ښکلې خبره ده چې سړی وایي الله یې پلانې وبخي اوس که هغه پلانې بدنې روغ پروت دی هم ستا دعا د هغه په حق کې وشوه او که خوري شوی دی هم ستا دعا د هغه په حق کې هغه وشوه نو د جاخې نه څه شوې د جاخې نه خلاص شوې دا یوې خور سوال کړی دی چې زما خاون مړ شوی دی او زه اوس عدت تېرومه څلور میاشتې لس ورځې د هغه په کور کې خو دا کور د کرایي دی او زما د خپلو خپلوانو نه د هغوی د کورونو نه د هغوی د علاقې نه د علاقه ډېره لرې ده او صرف یو ورور دی زما هغه زما تپوس هم نهشي کولی وخت په وخت نهشي راتلی ځکه د هغه هم کارونه دي مصروفه دی او زه یوازې یریږم او څوک نهشتي زما خیال ساتي نو زه د دې کور کرایي هم نهشم ورکولی نو که زه چېرته لاړه شم د خپل خپلوانو کور ته او هلته دا عدت تېر کړم دا به جایز وي او که نه جواب دا دی چې واجب دی په هغه ښځه باندې چې خاورې مړ شي چې دا به عدت تېروي په سنن د امام ابو داود امام ترمذی امام نسائی امام ابن ماجه ټولو دا حدیث راوړی بای کېدای شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زنانه ته نصیحت کړی و چې کله خاون مړ شو امکوثی فی بیتک الذي جاء فيه نعي زوجك فهذا كور كي بوقت تيري وكم كور كي اشتاته ده خاون ده مرك خبر راقل ده خاون پا كور كي سلور ميشت ده سورة قرآن كم الله ده خبر ذكر کرده او جمهور اهل علم وي چه ده واجب دي خود دوم رده چه علماء اجازت ور کرده آغا زنانتا چه آغا پزان يريگي او سوك نهي چه ده غي خزمتو كي نو دا دغه کور نه علاوه بل کور کې عدت تېرولی شي نو موږ دې خور ته دا وایو که چېرته ته یوازې یریږې او د کور کرایي نهشي ورکولی او څوک نهي چې ستا خیال وساتي نو هیڅ خبره نه ده که ته د خپل پلار کور ته یا د ورور کور ته راځې او هلته عدت پوره کړې نو دې کې څه حرج نشتی والله اعلم دا یو ورو سوال کړی دا به اخرنی سوال والو دا یو ورو سوال کړی دی چې بعض خلک دا وایي چې کله یو انسان مړ شي نو لازم به د ده کپړې او هر څه دا به صدقه کې درې ورځو نه مخکې به دا هر څه صدقه کې دا خبره صحیح ده که نه الجواب دا خبره غلطه ده چې یو سړی مړ شو د ده کپړې د ده بړستن د ده تولایی د ده ټوپۍ د ده چشمی د ده کرسۍ د ده کتاب دا هر څه میراث دی دا نه چې ټول عمره په خپله مرضۍ یو دي روالي چې لازم صدقه کوم او یا لازم به داسې چا ویلي چې لازم به صدقه کې د ده دا هر څه سامان چې پاتې شوی دا میراث دی و شاید چې کوم وارثان دي که هغوی دا ووایي چې موږ استعمالوو استعمالولی شي که نه شي بلکل استوالولی شي میراث دی ښه هغوی دا وایي موږ یې صدقه کوو صحیح ده صدقه کوي هغوی دا وایي موږ یې خرڅوو او پیسې ځان له خرچه کوو ولې کولی شي میراث دی دا د هغوی حق دی نو دا خبره کمزوري ده چې یو سړی مړ شي یو کس مړ شي نو لازم به درې ورځو نه مخکې د هغه د هر څه صدقه کې گنې بیا به دیم ګناهګار یو تم دا ټول کمزوري خبرې دي او په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله په روان نشست کې به د باقي سوالونو جوابات کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.